د ناټو عمومي سرمنشي وایي د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د ساتنې پر څرنګوالي باندې له خپلو متحدینو سره په ګډه کار کوي. د ناټو عمومي سرمنشي ویلي چې حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د ټولې نړیوالې ټولنې لپاره د ډیپلوماټیک حضور د فعال ساتلو په مخه مهم دی. بلخوا بیا طالبانو ویلي چې د هوایي ډګر همدارنګه د سفارتونو او ډیپلوماټیکو نمایندګیو ساتنه د افغانانو خپل مسؤلیت دی او که هر څوک په هر نامه باندې په افغانستان کې پاتېږي دوی به د اشغالګرو په سترګه ورته ګوري. سلامونه، زه ریم خان شیدم. د کابل نیوز ډیالوګ خبرونې ته مو هرکلی کوو. نن غواړو چې د همدې موضوع په تړاو باندې بحث وکړو. په بحث کې راسره لیکوال او د چارو څارونکی واحد فکر راسره دی. فکر صاحب، تاسو ته هرکلی وایو. ښه راغلاست. کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راته راکوي. څه فکر کوي د ناټو د سرمنشي دغه څرګندونې په څه معنا دي؟ آیا غواړه په افغانستان کې په یو نامه نه په بل نامه باندې پاتې شي که څنګه؟ شیرا صاحب، تاسو او ستاسو ټولو لیدونکو او د کابل نیوز ټولو محترمو مینهوالو ته خپل سلامونه وایم. زه فکر کوم چې یو دغه دا دی، یو اړخ به دا وي چې واقعا هم لکه تاسو چې اشاره ورته وکړل، دا میدان ډېر مهم میدان دی. افغانستان وچ تمهات دی، هیڅ بله لاره نه لري. باید یا پر پاکستان تیر شي، یا پر ایران تیر شي، یا هوایی لاره چې ده هغه یوه لاره ده، تګ راتګ دپاره، د خارجانو دپاره، د سفارتونو دپاره، د هغوی دپاره هم یو نوع ډار دی، خصوصا د سفارتونو دپاره. ما چې په دې برخه کې هغه څه لوستلي دل څو ورځو کې، عموما سفارتونه هم دغه ته امریکې ته، ترکیې ته دا ویل دي که چیرې دا میدان وتړل سي یا د میدان امنیت په دغه کې په خطر کې، بیا نو دوی مجبور دي چې خپل سفارتونه وتړي او لاړ سي د افغانستان څخه. دوی نس کولی چې خپل شهروندان یا سیټیزن په یو دغسې خطرناکه ځای کې پرېږدي. یعنی یو لویه مسله دا ده چې د کابل د میدان، د هوایي میدان د خلاصولو لپاره، د هغه د خلاص پرېښودلو لپاره یا د فعالیت لپاره چې فعالیت خپل فعالیت ته دوام ورکوي او دا فعالیت یې هم په یو امن فضا کې وي، نه یوازې دا چې داخلي د تجارتو د خلکو د تګ راتګ د دې لپاره ضروري دي، بلکې د خارجانو دپاره، د ډاډ دپاره، د یو نوه سکیورټي دپاره چې خلک کولی شي ولاړ شي وراسي او دلته بند نه پاتې کېږي، د هغو دپاره هم ضروري دي. ځکه خارجان عموما د ویتنام خبرې کوي، د نورو ځای خبرې کوي، چې کله داسې یو مخالف قوه راځي او ښارونه نیسي یا ځایونه نیسي، د خارجانو دپاره ډېره مشکله سي د وتلو دپاره چې ووسي. د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د ساتنې په مخ باندې چې دوی دغه پرېږدي، خپل ځواکونه دلته پرېږدي، هدف یې یوازې د دې کابل هوایي ډګر ساتنه ده او که په مجموع کې د ټول کابل؟ ځکه که ټول کابل نام نه وي او د طالبانو په لاس کې داسې حالت راسي او یوازې حامد کرزي هوایي ډګر ساتل سوی، دا به د بهرنیانو لپاره بیا مشکله نه وي؟ هدف یوازې دغه میدان دی او که ټول کابل دی؟ زه فکر کوم نه یوازې دا چې میدان دی، بلکې د میدان سره سم ټوله کابل ته یا ټول افغانستان ته او طالبانو ته او افغانانو ته ټولو ته دا سیګنال هم دی چې یعنی بهرني قوتونه، نیټو، امریکا، دا فکر کوي چې دی یعنی دوی غواړي په افغانستان کې پاتې شي، په افغانستان کې په یو شکل پاتې وي، په افغانستان کې خپل ډیپلوماتیک روابط وساتي. او دا یو نوه ډاډ هم دی و خلکو ته ډاډ ورکول، افغانانو ته ډاډ ورکول چې بین ملي ټولنه بیا افغانان هغسې یوازې نه پرېږدي. او دغه ډاډ شته، دغه بیره شته، دغه وهم شته په افغانانو کې، نه یوازې په افغانانو کې بلکې په منطقې کې هم دا وهم شته چې داسې ونه سي، هسې نه چې بیا امریکا په کډه په شا کې وداسې، یا غرب ټوله په مجموع کې لکه په 1990 کې چې افغانستان ووتل، دغسې ووځي افغانان بیا سره پرېږدي یوازې دغه کې. هغه هم شته او هغه په منطقه کې هم پاکستان او چین او دا خلک هم تر ډېره حده پورې دا شکایت کوي چې افغانستان باید داسې یو دم پرېنه شول سي، داسې
دغه اګنور نسی سترګې پر پټ نسی چې بیا افغانستان هغه لوی آفت ته ور ټیله نسی. دغه عمران خان دا څو ورځې دمخه دا خبره وکړله خلی زاد کړی ده ټولو کړی ده چې دغه نه یوازې دا چې رابط باید وساتل سي بلکې حتی دغه کومکونه چې هم دي دا خارجي کومکونه دا ټوله مشروط سي او مشروط په دې تسیږي که چېرې افغانان سره یو ځای سي افغانان یو سوله ورسره وکړي دغه کومکونه به روان وي او که نه وي دا کومکونه به نه وي. نو دوی چې هم د واړي د څو لارو څخه دا ډاډ ورکړي افغانانو ته او افغانان نږدې سره وساتي چې افغانان بیا یو بل غاړې سره ونه نیسېږي دغه دوه متخصصې ډلې جنګ ته مخه نیږي. بله څه فکر کوي د دې هوایي ډګر یا هوایي میدان د ساتنې څخه د دوی مخه دا ده چې یوازې به همدغه هوایي میدان ساتي او که په ولایتونو کې چې د سکوت سره مخ کیږي په ځانګړې توګه باندې کابل بیا به دوی له هوایي ځواک راولو څخه هم کار اخلي ځکه تر دې مخکې نیویارک ټایمز یو دغه ډول راپور خپور کړی و د امریکایي چارواکو له کولو څخه چې که چیرې کابل یا لوی ښارونه له سکوت سره مخ کیږي یا کلا بند کیږي بیا به دوی د هوایي بریدونو څخه کار اخلي او دغه ډول پلان ارزولو باندې دوی کار کوي. فکر کوي هماغه راپور و دا یو ډول تړاو سره لري که څنګه؟ یعنی دغه ډیبیټ دغه مناظره واشنگټن کې ده چې که چېرې دغه وایي پنټاګان یا د امریکا خارج دغه د دفاع وزارت یا دوی وایي چې کله چې موږ راووزو د افغانستان څخه راووزو او ټوله خپلې قواوې راوباسو بیا موږ دغه نه لرو هغه لوریج نه لرو هغه د فشار اله نه لرو هغه حضور نه لرو چې موږ هلته پر حوادثو باندې دغه ولرو صحیح نظارت ولرو. نو دغه لپاره یعنی دغه حضور ته ضرورت شته چې باید حضور وي موجودیت وي هلته. بله او د طالبانو که څه هم غبرګون اوس یې ښودلی دی ویلی دی چې د سفارتونو او هوایي ډګرونو دې ته ورته ډیپلوماتیکو نمایندګیو ساتنه د افغانانو دنده ده او که بهرني ځواکونه په هر نامه باندې دلته په افغانستان کې پاتېږي دوی به هغو ته د اشغالګرو په سترګه باندې ګوري. فکر کوي دغه دریځ به تر وروستیو پورې پاته سي او که به بالاخره دا ورسره ومني چې د هوایي ډګر د ساتنې په مخ باندې بهرنیان پاتې سي؟ زه فکر کوم چې باید په دې برخه کې ځینې دغه راسې غور وسي اصلاحات راسې. زه فکر کوم چې د افغانستان د امریکایانو تر وتلو راوروسته او د یو نوي حکومت په راتګ سره به نه یوازې دا چې د اسلامي کانفرانس او د اسلامي ملکونو د ملګرو ملتونو یو سوله ساتونکي قوت ته ضرورت سه بلکې ناظرینو ته به هم ضرورت وي چې ناظرین راسي د افغانستان پر سولې باندې نظارت وکړي د افغانستان پر ټوله پر دې پروسې باندې نظارت وکړي او دغه افغانان دغه ډاډ ورکړي چې دغه بیا چې لکه د مخ چې مو وویل چې بین الملل ټولنه یوازې نه پرېږدي. زه فکر کوم چې د یو سوله ساتونکي مسلمان خصوصا یا د ملګرو ملتونو تر کنټرول لاندې د ملګرو ملتونو د منډیټ لاندې یو قوت که افغانستان کې موجود سي راسي متخاصمې ډلې جلا سره وساتي د انتخاباتو دوره تېره سي دغه موقتي دوره په تېره سي. زه فکر کوم چې دا د افغانستان په خیر ده. تاسو فکر کوئ چې طالبان به د یو اسلامي هیواد له ځواکونو سره توافق وکړي چې دلته پاتې ځکه ترکیه په اړه باندې هم دا ډول غبرګون ښودلی و چې که ترکیه خپل ځواکونه دلته په افغانستان کې پرېږدي او د هوایي ډګر ساتنه پر غاړه باندې اخلي دوی به مخالف یا او د اشغالګرو په سترګه به ورته ګوري و بیا ومني طالبان؟ زه فکر کوم چې د ترکیه سره طالبان تر ډېره حده پورې دغه ځای پورې چې زما معلومات دي رابط یې ښه دي یعنی بد رابط نه لري ترکیه سره. ترکان هم په منطقه کې بد نوم نه لري نه په افغانستان کې بد نوم لري او خپل اردوغانو هم په سیمه کې او هم په اسلامي نړۍ کې دا دغه لري ښه نوم لري. زما خپل عقیده دا ده که چیرې د افغانستان ته د ملګرو ملتونو تر منډیټ لاندې ترکیه یا نور اسلامي کانفرانس تر هغوی هم خپل سوله ساتونکي قواوې راولېږي خصوصا د انتخاباتو په دوران کې د نوي حکومت په دوران کې د موقتي دولت په دوران کې د دې ترانزیشنل دورې د تیرولو په جریان کې زه خپله یعنی زه فکر کوم چې د افغانستان به په خیر وي د افغانانو به په خیر وي
او د دې سره باید مخالفت ونی سي څوک باید ونی کی هغه خلک چې د افغانستان تاریخ یې څه کتلې دي د افغانستان په پاینده په خوا پیژې په نونو سوي نیوي پیژې ورسته پیژې یعنی دا هغه اشغال نه دی یعنی اشغال هغه وخت دی چې ستا کورونه بمباري سي او ته د دې اجازه نه لرې چې د خپل کور راووځې تا بوځې بندې کوي دي په سر دې تورې خلطې در واغوندي خپلې دلې جیلونه جوړ کړي وي هغه ته اشغال وایي دا اشغال نه دی چې خارجي قوا یې په ملک کې وي هغه اشغال او خارجي قوا او حضور په یو ملک دوه مخالف مفاهیم دي چې دا باید سره جلا سي اشغال یو شی دی همدا ضمانت فکر یې همدا همدا ضمانت نسته دا ډاډ نسته چې دلته چې بهرني ځواکونه که په هر نامه باندې پاتېږي هغه د که د هوایي ډګر په ساتنې په نامه باندې یا د سفارتونو د ساتنې په نامه باندې هغه به بیا چاپي نه وي هغه به بیا هوایي بمباري نه کوي او هغه به بیا د طالبانو د بریدونو مخنیوی نه کوي د طالبانو یو ډار ممکن دا یي تاسو څه فکر کوئ دغه ډار او دا ضمانت شته بله یعنی دا واقعا هم که چیرې یو قوت کدان ترکیه وی بل هر قوت وی پرته له موافقه څخه په افغانستان کې موجود وی پرته له موافقه عمومي موافقه څخه وی هغه هر څوک ډار باید ولري هر افغان باید ډار ولري چې دلته یو خارجي قوه پرته ده هیڅ نوه قوانین نه مني هیڅ نوه درست نوه چوکاټ لاندې نه دي قوانین دلته پرته دي هر څه کولای شي هغه د هر افغان وظیفه ده چې په هغه برخه کې خپل د مخالفت ږغ پورته کړي مګر که چیرې یو قوه یو بین الملی قوه یا دغه سی دغه مجموعی وی د ملګرو ملتونو تر منډیټ لاندې وی او داسې وی هغه د سولې لپاره د عمومي شګنې لپاره د خیر لپاره یو عمل کوي هغه باندې هم د اشغالګر ټاپه لګول دا هم بخي مخالف شانې ز فکر کوم چې په کې کلمات باید سرګر نسی او په هغه صورت کې باید موږ ټول ز په خپل د کوم دفاع کوم حمایت کوم باید اسکار وسی د افغانانو سره باید دغه ترانزیشن دوره دغه انتقالي دوره نهایت مهمه بله او بخښې په کرزي صاحب چې ما ستاسې خبره کته کړله ستاسو به په یاد وي د دوحې توافقنامې کې هم داسې څه نه دي ذکر شوي چې دوی به د هوایي ډګر د ساتنې په مخه یا د سفارتونو د ساتنې په مخه باندې خپل ځواکونه دلته پرېږدي د هغه سره سره کله چې د امریکا نوي ولسمشر مطلب می جو بایډن دی هغه چې له افغانستان څخه د ځواکونو د ایستلو یادونه وکړله هېڅ داسې کم څه نه دي ویلي چې موږ به خپل ځواکونه یا د سفارتونو د ساتنې په مخه پرېږدو یا به د هوایي ډګر د ساتنې په مخه باندې پرېږدو دغه اوس چې دوی همدغه بانه کوي یا وایي چې موږ د هوایي ډګر د ساتنې په مخه باندې خپل ځواکونه پرېږدو او دا باید پاتې سي د دې لامل د طالبانو وروستۍ جګړه نه ده یعنی نړیواله ټولنه د طالبانو د وروستۍ جګړې چې ډېره کړې ده ولسوالۍ پرله پسې سکوت کوي د دوی په وینا باندې 15 ولسوالۍ د کوچني اختر څخه راوروسته دوی نیولې دي او ډېر سرتیري پرته له جګړې طالبان وایي چې موږ ته تسلیم شوي دي همدا د دې لامل نه سوله چې بالاخره بهرنیان یو دا ډول بهانه وکړي یا غوښتنه وکړي یعنی دا شایي یو فکټور وي تاسو ویلې دا بیامنۍ چې شروع دي دا ولسوالۍ چې سقوط کوي دا چې د افغانانو په منځ کې تر اوسه پورې کم مفاهمه او تفاهم نه دی راغلی دا ټول عوامل دي دغه چې ورسره دغه کېږي مګر ټول زه چې مار چې افغانستان په برخه کې لږ ډېر مطالعه کړي دا فکر کولای شي چې یعنی څو میاشتې راتلونکي به سختې میاشتې وي د هغه لپاره ځینې تیاری باید ونیول سي سړی باید ورته پیشبینه واوسېږي او سړی باید ځینې ځایونو کې امادګي ورته ونیسي داسې ونه اوسېږي چې ټوله شان داسې فکر وکړي چې هر څه به سي فکر صاحب که طالبانو جګړه نه وای زیاته کړې او دغه ډول حالات نه وای رامنځته سوی چې د دوی خپل په وینا باندې له کوچني اختر څخه وروسته 15 ولسوالۍ نیولې دي ولایتونه نام نه سوي دي ډېری ولایتونه د ولسي جرګې د غړو د مشرانو جرګې د غړو په وینا باندې په لسکوت سره مخ دي محاصره دي په ځانګړې توګه باندې هلمند په اړه باندې ویل کېږي چې هغه محاصره دی که دا ډول یوه حالت نه وای رامنځته سوی فکر نه کوي چې بهرنیانو ته به دا ډول بهانه په لاس نه وتلل نه زه اول خو زه دا فکر نه کوم چې دا ډېره غټه بهانه وي یعنی په هر دغسې حالت کې ټوله په دې پوهېږي چې ځینې ځایونه باید دغه وي سیکیور وي امن وي ځینې ځایونه باید همکاري سره وسي
خلکو ته باید ډاډ ورکړل شي. او زه فکر نه کوم چې یعنې دا دې یعنې هر چا د دې تخمین وهلی سوی، د دې اټکل یې کولی سوی چې ځینې مشکلات راځي، او د ټولو مشکلاتو پیشبیني هم نسي کېدلی. یعنې واقعا هم د ټولو شیانو پیشبیني مخکې له مخکې نسي کېدلی. انسان دی، دا ژوند دی، او دغه حوادث ته راځي، نوي نوي خبرې راپورته کېږي، سړی د ټولو شیانو پیشبیني نسي کولی. خبره دا ده چې هغه نیت ښه نیت وي، خبره دا ده چې دا نیت ته ښه دپاره وي، او حالات ټوله د هغه عمومي اهدافو دپاره چې ټاکل شوي دي پر هغه خوا روان وي. بیا نو چا تاسو د پیشبیني یادونه وکړله، ستاسو پیشبیني څه ده چې راتلونکي ته به څه پیښیږي؟ بهرني ځواکونه مدل د افغانستان کې پاتې سي، یا به ګاونډیو هیوادونو کې اډیا ترلاسه کړي، که څنګه په لنډو ټکو کې وایست؟ زه فکر کوم چې بهرني امریکایان وزي افغانان سره پاتې کېږي، موږ تاسې افغانان سره پاتې کېږي، خپل افغانان سره پاتې کېږي. زما امید دا دی چې موږ افغانان دغه موقع درکړو، او د دې پر ځای چې یو د بل سره ټکر وکړو، تخاصم یعنی فکر کوئ چې بهرنیان دلته د هوایي ډګر د ساتنې په موخه پاتېږي او نه په ګاونډیو هیوادونو کې اډیا ترلاسه کوي، دغسې باور مند؟ د دغه زه فکر کوم چې هوایي میدان بس دغه کې سکیور به کې، او په ګاونډي هېوادو کې هم تر اوسه پورې پاکستان ورته نیولي، تاجکستان سره نیولي دي. دا چې څه پېښېږي هغه خبر نه یم، مګر زه فکر کوم چې شاید ګاونډیان هم موافقه ورسره ومیکي. بله، په کرزي صاحب څه فکر کوئ د طالبانو لپاره به د دې ډول څرګندونو چې د تېر ورځ یا واشنگتن، البته واشنگتن پوسټ ورځپاڼې چې کوم راپور خپور کړي، نیویارک ټایمز ورځپاڼې، او یا نن چې د ناټو عمومي سرمنشي ویلي دي، دغه طالبانو ته څه پیام لري؟ یعنی زه دا باید ټولو مشروطه خصوصا طالبان ته باید دغه پیغام ولري چې بنیمی ټولنه په افغانستان کې اوس هم غواړي چې پاتې شي، افغانانو سره وي. د دې څخه باید مثبته استفاده وشي، د بنیمی ټولنې د حضور څخه باید مثبته استفاده وشي، د بنیمی ټولنې سره د روابطو د ټینګولو، او د هغوی نه پرېښودل چې افغانستان پرېږدي، باید په دې برخه کې جدي ګامونه واخیستل شي، او بنیمی ټولنې ته باید دغه ډاډ ورکړل شي چې افغانستان د دوی دپاره یو امن ځای دی، د دوی دپاره امن دی، دوی ته کوم خطر نه لري. د بنیمی ټولنې حضور په افغانستان کې د افغانانو په ګټه دی، مګر د دې څخه باید صحیح استفاده وشي. افغانان باید په خپل ځان کې، موږ افغانان باید په خپل ځان کې د دې ظرفیت پیدا کړو چې د دغه حضور څخه، د دغه بین المللي خواخوږي څخه چې اوس د افغانانو سره موجوده ده، یا دا سمپتي چې موجوده ده، د دې څخه موږ رغنده استفاده وکړو، د خپل ملک د آبادولو لپاره استفاده ځینې وکړو. بله، فکر صاحب، دغه نړیوالې ټولنې ته دا ډاډ څه ډول ورکول کېدلی سي چې تاسو ته خطر نشته؟ ځکه طالبان خو په اعلامیو کې دا خبره کړې ده، ویلي دي چې د بهرنیو ډیپلوماټانو لپاره افغانستان امن ځای دی، او دوی ته به د طالبانو لخوا څخه هیڅ ډول خطر وګواښ نه پیښیږي. څه ډول دغه ډاډ ورکول کېدلی سي؟ څه ډول دوی دا ډاډ ترلاسه کولی سي؟ په داسې حالت کې دا ډاډ ترلاسه کولی سي چې افغانستان کې جګړه روانه وي، جګړه زیاته شوي، او کابل هم ورسره نام نه شوي؟ نه په هیڅ وایي د ډاډ هغه وخت کېدلی سي عملي، خلک باور په وکړي، خلک په هغه باندې اعتماد وکړي چې واقعا په افغانستان کې امن موجود وي، په افغانستان کې سلام موجود وي، د افغانانو ترمنځ مناقشه او مناظره نه وي، یعنی داسې مصالحانه نه وي، جنگ نه وي، او دغه یعنی خارجان موږ ویني، خارجان لپاره باید عملا موږ دا وروشي چې په افغانستان کې سوله ده، افغانستان کې امن دی، دوی کولی شي دلته سرمایه ګذاري وکړي، دوی کولی شي دلته راشي سیاحت وکړي، دوی کولی شي دلته د حکومتونو ترمنځ رابط ټینګ کړي، د تحقیقات وکړي نورې خواوو څخه. یعنې موږ اول ګام دا دی، د هر حکومت مشروع حکومت افغانستان ته راتګ دا دی چې خارج په خپل ملک کې داسې شرایط آماده کړي، داسې شرایط منځته راولي چې نه یوازې افغانان په هغه باندې باور او اعتماد وکړي، بلکې زموږ ګاونډیان او ټول خارجان په دې باندې باور ولري چې دا امن ځای دی، د قانون ځای دی، دلته قانون حاکمیت لري، که زه چیرې سرمایه ګذاري وکړم، پانګه پکښې واچوم، زما پیسې، زما سرمایه هدر نه ځي، څوک یې نه راسه خوري، غلا کېږي نه. یعنی دغه شرایط باید آماده شي، او دا په ټولو ملکونو چې پرمختګ یې کړی دی دغه شرایط یې آماده کړي دي، قانون د قانون حاکمیت یې. یعنی دا په دې معنا باندې فکري صاحب چې هم باید طالبان او هم باید افغان حکومت
جګړه کمه کړي، د سولې خبرې پیل کړي او بالاخره یو سیاسي توافق وسي. پرته له دې بله هیڅ لار نشته او که دغه ډول جګړه دوام ولري لکه وچ ده، بالاخره بهرنیان یا دې ته مجبوره کیږي چې بیخي خپل ډیپلوماټیک حضور دلته پای ته ورسي، یا مجبوره کیږي چې خپل نظامي حضور دلته نور هم پیاوړی کړي تر پخوا یې لا پیاوړی کړي. که څنګه یعنی واقعا هم که سره نه وي، خلک مجبوره کیږي چې اکاډه بار کړي، بیخي افغانان سره پرېږدي چې هر څه کوي پخپل یې وکړي، او یا هم درته نظامي دغه مداخلې وسي. او که چیرې جنګ دوام وکړي، دا یو دغه خبره ده، یعنی ټول په دې پوهېږو چې خارجان پاکستان هم بیا مداخله کوي، ایران بیا کوي، هندوستان بیا کوي، دا ډلې بیا کوي. یعنی افغانان په دې موږ باید بیخي دغه په دې باندې پوه اوسېږو، که چیرې په افغانستان کې دغه جنګ دوام وکړي، دا پرته زموږ خرابوي او نور منطقه هم راسره خرابېږي، او زموږ دښمنان زموږ عارفان لا قوي کېږي. یعنی دا دونی دغه ډېره مغلق خبره نه ده، د دې درک موږ افغانان باید ژر تر ژر درکړو، او یو د یو عمومي سولې په غم کې سو. د عمومي سولې سره زموږ سره ټوله منطقه په سوله کې کېږي، ټوله منطقه زموږ سره آرامه کېږي، اقتصاد یې راسره ښه کېږي، د سولې خبره خو خیر صاحب متقابل دي. بله، د تلپاتې عمومي او ټول شموله سولې خبره خو ټوله کوي چې باید وسي. څه ډول باید وسي ستاسو په باور باندې؟ حل لاره څه شي؟ زما په نظر یعنی عمومي لار هغه ده چې افغانان په خپل منځ کې سره کښېني، دغه بین الافغاني مذاکراتو ته دوام ورکړي، او د دې څخه مثبت نتیجه راسي، د یو نوي مشروع خدمتګار حکومت ځین راووزي، او افغانان په خپل منځ کې د یو سیاسي تفاهم له لارې د خپل معضله سره حل کړي، او په خپل ملک بېرته سره راټول شي. جنګ بس کې نه یوازې دا چې خپل ځان سره دغه وکړي کومک وکړي، بلکې د ټول منطقې سره کومک. کور مودان فکر حساب چې په بحث کې مو برخه راسره واخیستله. د کابل نیوز د ډیالوګ خبرونه قدر من لیدونکو، د نن لپاره مو ډیالوګ همدومره وله. ملتیا مننه کوم، تر بیا پر خدای سپارم. د الله په امان.